تلو یو بون کې چې څنګه علاوه نومه سلامونه لیکي هليګرونو زده کوونکو هله دا چټور جوړ روښهاتمند وسره هاله وسین به هم تاسو ته د نومرز لپاره ښه راغلاست ګللو زده کوونکو به هم سوسهون کې مرزي غوړې ما ده بنځم ټولګي د پکتو مضمون سره چې د نن ورځ د الواز موضوع مده متضاد کلمې باندې کتاب هم د پنسل اسما لواسته اته هم برخه ده و بشتم ګلو له یو سره غوونه کوم چې د <متحدث> تیریو رازل واس همدا سوال وسته چې د بی بیا شې رزل الله تعالی او پاره و دا غی پاړمونو مترلاسه <متحدث> کړ او د تی ترڅنګ مونږه صفات یو استینو بلسته چې صفات او استینو مون تعریف کړ چې صفات او استینو هغه کلمه ده چې و کلمي یا یوشي یا دیو نو څرنګه وایي مونږ ته بیانې د تی ترڅنګ مون ده صفات یوستاینو لپاره مګه تعریفونه هم تعریفونه ولوساموسلون هم کار وکړ چې دازمنده تریو رازلواست اروزودانه رازلواسته مرکه له دې چې الواز پایلکو د طالب شند بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو سره خپل الواز پایللو او د نن رازې د لواسته موضوع هم ده پنځه ټولګي د پکتوماسمن کتاب څخه راوخسیده د کتاب په خواندونکو څخه به شي پنځور کېو ګلونې زکهونه کوم مارکل <سؤال> د 200 ستاسو لوست ووایم چې لوست مو څه دی لوس خو اته مو واسه کتاب دی تاسو روزي په خپل د غنځور وبیني او د دې څخه تاسو بری انزورونه پاره تاسو څوک نه چې په انزور کې څه ویني او تاسو صبردارش کولی د انزور څخه افرید مشاله ده هریبه په زهن کې به هرڅه راغلي او شایزیني که څنګه وایي چې دا متضاد حالتونه دي په انزور کې چې ویني یبه هم خندا ده بل هم جره کله لسته کومو کله که څنګه چې دلتا متضاد حالتونه تاسو ویني نو د نن ورځ لپاره ولرځو متضاد کلمې دي یعنی خندا او جره دا څو انزور کې ولیدل هدا او جرده دوه متضاد کلمې دي من د ننن ورځي د baseX موزمو هم هم اندغه چې متضاد کلمې کومې کولای شو روزو د ننن ورځي لپاره تاسو کومه شي کولای شئ کومونکو دته ورته مثلا مو تاسو دتا انزور راغې سې دي دوه حالتونه متوسه کار کړل چې دوه بزګت حالت دي نو د ننن ورځي د طلبس موزمو هم هم متضاد کلمې ته متضاد حالتونه متوسه کار کړو ګولل شئ کومونکو تاسو کومه شي په انده حرز کې چې تاسو اوس محال یې هر هغه څه چې و د <متحدث> بل زېټوی نه تصبر چا پی ريال کې نه کولای شي هغه حالت یو هغه نوم چې د بل ستېغه تاسو ته متات <متحدث> په کتابچو کې ولیک. حرز کې کله چې تاسو دا حالتونه ولیکله کله چې موږ تاسو تل ته پنځور کې کار کړل تاسو سوال د مسولنه ولیکي چې راځم تاسو تل واسه تشریکو په وروسته لواسغه تاسو وګورئ چې تاسو مخکې دې موتازدو کلمو مبارزومره معلوماتو نه او دا څومره حکاوړې شم تاسو د کلمې پیدا کړې او ورسره لواسته څومره تغیرات وستاسو پس یې نو نو کې د متضاد کلمو غاره راغله د نن ورځ لواسته یا تحمل واس متضاد کلمې کولیسته کومونکو په میهمانتو حالت نو تاسو سره ښه خندا او ژړا پس ګورې هیڅ هم شول نه ده خندو په حالت کې مو دلته لیکل دي خندو اني د خندو دی... کلمه از د کوم کلمه باندې مو داسمه کومه وایې ژړا دلته مو شومده ژړی ژړا او خندو دوا متضاد کلمې څه داستان ته پنځور کې کارو اته څوکাবলী شي په خپل کتابچو کې د متضاد کلمې مو څه پیدا کوو له شي یورډی خوسته انزور هم راو کوګی یه هم رسامی وکړی د کلمې چې پیدا کړې دي دغه په اړه چې که مو شومونه اکثرا د انزورونو سره ډیر زیاته مینه کوي یوه هم رسامی سره ډیر زیاته مینه لري ګلولیسته کوم کو رزه د نن ورځ لوس محمدات چې تاسو دغه مطلب چې کوم دی دال وساله وشي د کلمې وشي او متزاد کلمې وو په جنې نه دمانه او مفهم باندې تاسو ځان پوه کړئ چې ټول او ماته د نن ورځ لوس متزاد کلمې هغه کلمې دي چې د معنا لپاره یو د بل زدوي هغه کلمې دي چې د معنا لپاره یو د بل زدوي لکه په دې کلمو کې تور سپی جړا خندو او اوب کوري کولی زه کومو کو دلتا دغه کلمې چې تاسو کومبیني یو د بل زدتي لکه تور سپی جړا خندو ور اوبا نو منګه وایو چې ما تاسو زده کلمي هغه کلمې دي چې د معنا لپاره یو د بل زېدی یعنی تاسو یبه کلمه مو چې کله بلیده دا د معنا پکې زیرشي سوچو کړ چې معنا اېته ده کله چې په مفهومم ځان پوهره نو بیا تاسو کولای شئ تا د دې ته د سی وبله کلمه را پیدا کړئ چې هغه هم د معنا او مفهوم لمخي د کلمې سره زېدی ان شاء الله چې تاسو په پښتو پوه شئ ماته زاد کلمه پر کلچه ماته زاد کلمه حق کلمه دي چې د معنا او مفهوم له مخې یو د بل ستو تاسو لکه دلته ولیدل 4 ګورئ 4 رنگ د سپینځا سره تاسو ګورئ یو د بل متصاد یو د بل ست تم کولی ته معنا ولا فلم لكه اشپا ورز دغه چې مفوم او معنات دقت وکړو یو د بل څه چې لکه تور سپین شراغنده او اوبا ویو هم دا سوګوره ما ګوویل مو تاسو د کلمې ها کلمې دی چې د معنا او مفوم له مخې یو د بل څه دی لکه سور شین تاسو دلته ګوري سور شین کلمه د معنا له مخې یو د پله ست دی. درته پنځور کې تاسو ته لیکل دي بیا چې وګورئ کته شین کلمه بل کې هم د سور. راته تاسو هم کولای شئ د خاصه ګلوندي سره رنګ لري او شینې پونه. ته هم تاسو کولای شئ دا رنګونه وګورئ. زمو کلمه تاسو ته لیکل دي تاسو کولای شئ دا عینن ف انزور کې هم دا زړه رنګونه متضاد رنګونه هم وبوی. ولله زه کوم کټه سره څڅه کوي الله کاتغه چې ما دوستانه پنجرونه کی کار کړل کلمه میروري دوستانه 42 بل زد دوستانه یو ماته رواخلې یا همکه کوم شیر به تو سره یعنی نصري کوم کیسه به هر هغه چې تو سره وي په کتاب کې رواي خلې اول څه کوي اول خپل متضاد کلمې مفهوم باندې پويشي تعریف لیدا کړی چې هغه کلمه دي چې د معنا له مخې یو ده بل زد وي یو ورس د دې ځانه په دغه تعریف باندې پوه کړل دغه تعریف د وګړي په کتابچو کې منځم توګه ولیکل. خلاصي دغه تعریف په کتابچو کې ولیکل أم اساسو لیکل سم دی املا املا کرالټینا کوي او بلدا چې تاسو ست دغه تعریف تر ډیره مودې پورې په سین کې پاتې کیږي. خلاصي تر ډیره مودې پورې دغه تعریف ستاسو په سین کې پاتې شو بیا نو تاسو دي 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 بل بل جو ماته دروخلي او په هغه کې ماته زادي کلمې کار وکړه. یعنی که دې شي چې هیڅ کوم کتاب ته لپاره سره نوي، ته د خوندې کتاب نشې دې کپاکته ده. مضمون دی او یا هم کوم بل مضمون دی، تاسو کوولای شئ. اغه راوخلی، هغه ولبالې کلمې چې ولوستو، بیا دا متزه کلمې دغه ماته تخرو او واسي په خپل کتابچو کې ولیکې. که څنګه سم چې مخکې وویل، که چېرې د څه دوا اړتیا چې تاسو کوولای شئ هغه ته راسمې وکړي کله چې هغه ته تاسو په کتابچو کې د کلمې ترڅنګ انزور یې را سمخان وکړي چې کوم تاسو دلته کلمې یې لیکلې نې تاسو یې انزورونه راخستې خاندو زرو تاسو کولای شئ لکه شپا ورځ د شپې لپاره تاسو کولای شئ یو وخت انزور وکړي په کې ستوري وي ځکه مې نه تاسو په پرا سمېکه هاندې لایقه د نورو مزامینو په شان او ورس لپرم چې د شه سو خېصه انزور را وځي او د پرتنګي ولیک تاسو ورس او د شپې د انزور ترڅنګ تاسو کولای شئ ولیک شپم بیا هم اور اوبه یعنی هر هغه څه متضاد کلمې چې تاسو په ذهنونو کې شتا او حتی مثال په دغه ماده په قرآنی کې کار کې لیکي تاسو کولای شئ هغه په کتابچو کې ویل کې دا نه د نن ورځې کولای نه کار تشه وي دا نن ورځې کولای نه کار دات چې د تعریف له یده کولو تر څنګه ایوبل ماتم کې تاسو متځو د کلمې پېټوګري او هغه خپل کتابچو کې ویل کې ما ونی چې د لیکلو تر څنګه بیا انزورونه هم تاسو کولای شي چې پکې انزورونه کې هم مات تاسو کار وکړه څه کې چې دا کارامې چاکلاتو له ولې زه اپر ټونکو ال واس کی, کی تاسو ته یو نازن یا یو شیر کی هم کو غوړم چې هغه تاسو ته ښه راکټمه زکه په نظر یو مثال لکه په وازی باندې تاسو ولوس تلل تل وګورئ په دې ورخه کې چې تاسو راخستې دي هدا شریف دې زلته تاسو ته متصادق علامات کې خورکم تاسو ته ښه توکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د کوم کور دروازې چې د خپلوانو پر مخ باندې وی او په کوم کور کې چې د شپې نه وخت ویده کېدل او زهاره نه وخت پورته کېدل عادت وی هغه کور کې د رزق تنګي او بیرکې بې برکته وی کله لمه شومانو د حدیث شریف د حدیث شریف مفهم باندې هم تاسو زان پوهی کړئ او د دې تر څنګ زره اورندل تا توستابه د حدیث شریف کې ا د مته سود کلمو مسالتو ستاهر اکرم شپ شپ ته قبله بل متزود کلمز شه دي عفرين و راز سحر دهم نو تو سکوي دته ورته كه دې شريف وي کومه د هره غټ شي د سکول شي په خپل کتابچو کې ولیکي او متساوي کلمې بکي خورا کړې بیا هم د سهار کې یوزل بیا متساوي کلمي هغه کلمې دي چې د معنا او مفهوم لپاره مخې او د بل زاد د اوسه موږ د نن ورځ ولواس چې انشاء الله تاسو سوسو شته شوی تربيعه ستاسو د چوپړ ته حاضرې کوم تاسو لوي بهونه کې خدای تاسو پرم عالم وملش